کم مشکل لري د خوراکي شانو مشکل لري خوراکي مواد سره به خي ولا پد او دا څو کا د کیږي چې ونی منه درانی وړي په درو میاش کوم لانه درانی وړي بس د من کاټ حساب دی هغه مور مشکور مزوند چې په لري دای تاسو په لوینه ښه چې ګرد جوال نه سره باندې دی چې د جوړې دوه واسه نه سيدي ښه وبم مستا په کور کې وبل ری یار وب خو نه لرو ولا د برمې ضرورت هم لرو دا تاسو وینې د تو وب شی پر د علاقه د نږدې مشتبر مونږ سره چې اوس پر د علاقه نږدې مشتبر مونږ لا بیا شته د غند خدای بیچاره ګاندې د خدای مسکینان دي چې لري کوچنی مړه دي چیرې دي مړه نه مړه دي نست مالی ساتا شي او کاروبار او روزګار یو شی لري او کار یو کاروبار نو ته نو دا خو نه لري دلی جا چې ساده کتنګ خو نه دا څوک نه لري چې ما ما دا وګدار په نو دا نه نو هغه باندې نو دا فاري یو ورته شبال دی او یتینه دا خو ډیره غریبه کورنۍ ده.